زوی مارته په مخ کې مخ کې جمعه باندې ویلو چې نن اکوتری بیلوله به واده نکوي پونډن له به واده نکه مورت له به واده نکه بیکاره بیروزګاره لوخی له به چې د کار او د ګټې قابل نه دی هغه له به نکه تاسو خفه کېږئ ویره درې ده کو ادا الله کړې ده نه دا چا ویلي دي چې نه ده کړې الله واده دا کوم داسې کافر به وي چې هغه وایي چې الله واده نه راکړې ولې په دې نه پوهېږم چې الله درې ده کو ادا کړې را پیغمبرانو سره کړې و کنه وکړې واده پیغمبران خو چا د اوسپنې کار کوه مزدوري به کوله داود علیه السلام د اوسپنې کار کړې د لاسو پیسې محنت یې کړې مزدوري ګټله نوح علیه السلام د لرګي کار کړې محمد رسول الله تجارت کړې محمد رسول الله جهادونه کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په یو زمانه کې په مزدوره باندې چیلې سرو لري موسی علیه السلام بیزې سرو لري په مدین کې مزدوری کړی را علا ان تاجرنی ثمانی حجج اتکاله به مزدوری کوي پیغمبرانو خو چته وګوري ناغي خو مزدوری کولی نو ولې پیغمبرانو سره الله د رزق وعده نه وکړي چته وای چې د رزق وعده کړی د الله پاک ولې نه کړی خو خبره دا ده چې کله یو سړی هغه د روزې د ګټلو قابل نه دی هغه د خزر ساتلو نه لري چې زنانه بیا په کور کې دغه شانت ناسته ده کله څوک راځي او کله څوک راځي نه د خوړلو سشتا نه د سکلو سشتا او د زنانه عزت بیا تار په تار کیږي کله پنجاب غاړي ته مخامخ گئی کله ول دلته ګردی را ګردی کسان پیدا کیو خپل د کور د ټلیفون نمبر خپل د کور د زنانا د موبایل نمبر هغه دی الک لا او هغه الک لبیا ورکی ولې چې واده کړی دی استاد وی چې واده مکوي وای استاد د واده په حق کې دی صحیح دا خدا قرآن کی آواز دا خبر نه دا چې غنی الله روزی رسان دی قرآن کې دام دی چې لقد خلقنا الانسان فی کبد الله وی انسان محنت نه پیدا رې انسان نه محنت نه پارا پیدا شوی ری قرآن دا موی و الیسل الانسان الا ما سعا انسان ته د خپل محنت د خپل کړو بدله ملاویږي چې دې کم کړو کی دې کم بدلو کی دې کم عملو کی داغه سلاو ته ملاویږي مریم علیه السلام په قرآن کې داغه په نوم باندې صورت ته لیکن هغه مریم هغه ته الله تعالی وی الله تعالی و ته مریم و حزی الیک بجذع النخله تو ساقط علیک رتوه بن جنیا دا کجور لکوا لکوا تا ته به کجور را ورزیږي ولی الله و ته بيدړ کول نه شو را ورزولې مفسرین دغه دې کې وای علما دغه دې کې وای محدثین دغه دې کې لیکي چې مهنت بکه لا سوخ په بڑکه الله پاک درې د کو ادا کړی را خو تعالی چاچې درکړی دی تالخ پیدر کړی ری او پیغمبرانو مزدوره کړی ری آدم علیہ السلام به زمینداری کولا داسې نشتا چې ګنی الله پاک تیار رزق را دیږي او هغه به تاله استاد زوجیلا او ستا بی بی دا به راضی کورتا او خدمه دې ماخام به دواړه کینه او روجه به ماته وای چې راځه چې دواړه کینو رزق آسمانی راغلی ری نه هغه من او سلوا که کم یادیږي د بنی اسرائیلو بنی اسرائیل له چې کوم تیار رزق ته یادې هغه تیار رزق داسې نه و چې غنې پټرې کې مړزان سرکړی راغلیو او بنی اسرائیل بکې نه استو بسم الله اشورو به کولا نه جی نه ځان په پتا پوکا په هغه علاقه باندې الله مرغه پیدا کړی لري مړزان پیدا کړی ډیر او ما دیګر او ما خام کې باقي منډه ترړې والی مرغه به رانی ولی مرغې نیول په مهنت باندې کیږي په اسانه بنی ویشوې بیا به الالولې بیا به پاکولې او بیا به پخولې او بیا به خوړې دا داسې نه و دغه شانتې هغه چې ترون جبین وته وي قرآن کې چې راغلې لري من او سلوا هغه به داسې وه چې د شپې به په دې ونو په دې پاڼو باندې څه معمولي معمولي څه خوږ سیزه راورېدلی وو هغې پسې به سار ګردېدې او د ونو نه پاڼو نه به دې هغه راجمع کوو راجمع کوو محنت به کوې کار به کوې کسب به کوې نو چې کوم نوجوان هغه صرف ټک ټاک زده کړې لري صرف هغه مطلب داری چې موبایل کې لبه زده کړې را او د ښځې را ساتلو نه دی نو دا به یاد ساتې قرآن دا هم ویلي دي چې ولیستاف فی الذین لا یجدون نکاحا چې د نکاح توان او طاقت یې نشته ښځه نشي ساتلې داسې سړي له به واده دا به نه کوي هغه دې ځان وساتي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي چې د پیسو توان او طاقت دې نشته نو تا باندې روجي نیولي
دا علی رضی اللہ تعالی عنہ جون تو گورا علی رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پرورش کے دے دا اللہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کشر دے لیکن چکلا دا پیغمبر علیہ السلام بچے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ دا ورتا وادشوا نو علی رضی اللہ تعالی عنہ وے مال جدا کاندر او زبودان لکار کوما دانه چې زبا دې سر کاکا کرا دې رحم اوسو د نبی علیہ السلام د کور نه بخولې کور د چاو د نبی علیہ السلام د کور د رزق نه به پاک رزق د چاو د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام د زړه نه به لوی زړه د چاو د پیغمبر علیہ السلام سره چې وعده د رزق نه ونو چا سره وا لیکن علی رضی اللہ تعالی عنہ له بار د کور او د مزدوره انتظام کوي چې اوس به دې ګټي او دې بسټي